ځای خیر صلی الله شروع شو خاجي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه په دا موقع د مونږ اجتماعي خوشحالي د VC4 د غونډې 1 د ټولې حلقې د مشرانو د کشرانو د ځوانانو چې څومره خلک دي که هغه د مونږ سره وو که هغه د نورو د مونږ سره په مقابله کې خلکو سره وو د ټولو سپورټرانو مونږ ډېره په تهدیل سره شکریه ادا کوو چې هغو په الیکشن کې په بلدیاتو الیکشن کې بڑھ کر حصہ واخسته او په مونږ باندې اعتماد وکړو. دویمه خبره دا چې زه د سوشل میډیا د پرنټ میډیا الکترونیک میډیا چې څومره د مونږ د میډیا ټیمونه دي خو هغه د مونږ د یوت میډیا چې خپله میډیا وه د هغې ډېره شکریه ادا کوم چې موږ سره په کمپین کې بڑھ چڑھ کر حصہ واخسته. درېیمه خبره زه چې څومره کینډیډیټ وو د موږ سره په مقابله کې و د هغو څومره پولنګ ایجنټان وو که هغه میل وو که هغه فیمیل وو او چې څومره ووټران وو که هغه نر وو که ښځې وو که هغه یې موږ وروڼه مشران کشران بچي وو و که هغه یې موږ خویندې مایندې او بچې وې هغو ډېره شکریه موږ ادا کوو چې د الیکشن په ورځ راووتل او یو پوره من الیکشن یې منعقد کړو او په دا موقع زه د DC خیبر د اسسټنټ کمیشنر ریټرننګ افسر جمرود ویسرا چې څومره حمله ده د الیکشن کمیشن چې د هغو ډېر بهترین انتظامات کړي وو او ورسره زه د خیبر DPO او ورسره د جمرود سب ډیویژن چې څومره پولیس محکمه ده د هغو د SHO د هغو د انسپکټرانو د هغو د اسسټنټ سب انسپکټرانو د هغې د سب انسپکټرانو د هیډ کانسټیبلانو و د ځوانانو ټوله شکریه ادا کوم چې هغو د الیکشن په امن طریقې سره منعقد کړي. ورونو ما ته ویلي وو چې انشاءالله وتعالی چې موږ یې دا سیټ چې څنګه غونډې 1 دی دا شانته یې په 1 نمبر راولو او دغه ورځ ده او دا ماښام دی چې ټول خلک ولاړ دي و موږ په 1 نمبر په ووټ کې راوستل. الله په رحم په دغه ټیم کې که د موږ نه په الیکشن کې چاته سخته خبره چاته غوسه یا چاته لږه ترخه خبره یا دو زړه زر شوی وي که هغه مخالف امیدوار وي که هغه مخالف ووټر وي که هغه حلقې یا علاقې هر څوک هم وي موږ د زړه د کومې نه د هغو نه معافي غواړو او موږ د معافۍ او موږ ټول معاف کړي دي. الله پر رحم اوس چونکې موږ دا سیټ په تحفه کې په ټول فاټا کې چې څومره زمشد د عزرایي که باجوړ دی که مومند دی او که خیبر دی موږ غونډې 1 VC4 کې تاسو واحد دا غریب کاندیډیټ او دا خادم د ټولو نه زیات ووټ واخیستی. د دغې نه دا ثابتېږي چې د موږ پارټي تحریک اصلاحات پاکستان مکمل فعاله ده او موږ په تحفه کې دا سیټ د تحریک اصلاحات پاکستان پارټۍ ته په جوله کې ورچوو. زه په دا بهترینه موقع تحریک اصلاحات پاکستان زنده‌باد شرجیگوی زنده‌باد شرجیگوی زنده‌باد الحاج نواب زنده‌باد الحاج نواب زنده‌باد الحاج کبیر دیره ما څه ګناه کړی الحاج عبدالمنان زنده‌باد الحاج عبدالمنان نه خیر ده خو ما ورته ویلي وو تاسو ورته راپرېږدي یو که نه. اوس په دا موقع موږ یو مشر خپل هغه تاثرات ریکارډ کوو. اول د ټولو نه د ما خواستی د موږ مشر د مولانا جمعګل مرحوم چې کوم د موږ د ټول قوم او د ټولې طبقې مشر و د هغه فرزند مولانا صدیق الله افریدي ته خواستی چې هغه راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. مولانا صدیق الله صاحب نحمده ونصلي على رسوله الحمد لله
الحمدلله چې الیکشن په خیر خیریت سره وشو و موږ دا خلک د مشران چې کوم دي په هټ هغه سره منتخب شول و ان شاء الله موږ دغه خلکو نه توقع چې دغه خلکو خدمت وکوي او دغه لوکي خدمت وکوي ان شاء الله و دا مخکې خدمت خو نه ان شاء الله مخکې خدمت کړي ان شاء الله او تاسو ویم کوي و ان شاء الله دا کوم الیکشن چې وشو دا پرامن باندې وشو موږ ټول په اتفاق باندې په هغه باندې وشو ان شاء الله و همیشه پر وداسې ان شاء الله دا مشور کامیاب وي و الله پاک کامیاب کړي ان شاء الله دا هر شي چې ګل چې کومه پارټي راکړي و دا الله پاک د خیر ذریعہ وګرځي د لوکي پاکستان د پر ان شاء الله والسلام وز پراموکا د کوم کو خیر مشر او د تاپې مشر ولې موږ تاسو ټولو مشر حاجی یوسف سے تخواسته چې هغه راشي او د خپل خیالاتو اظهار وکړي زه چې چا دا ووټ ګټلی دی یا چا بای کړی دی هغو دواړو ته زه مبارکي ووایم او کوکوخیل قوم ټول ته ما دا اپیل دی چې دا یو کیل و ختم شو دغې چې نه نات په زړه کې وساتو نه غوڅتکي وساتو باز دا یو پر امن الیکشن و دی موږ دا غټه خوشخبرۍ خبره وه چې پر امن وشو و تیر شولو او ورونو د نن نه پاس ټول سره خپل ژوند کوو خپل مینه او محبت کوو و دا چې کوم دی د موږ لپاره ډېره د فخر خبره ده و الحاج شاجي ګل چې کوم دا سیټ وګټلو الحمدلله په دا کې خو چې څومره په دا پارټي کې څومره کسان دي هغه ټول کونسلران دي وسلام حاجی یوسف د تقریر نه بعد اوس یو بل نامور ډېر د کاد نه لنډی دی خو دا کل نه ډېر شعر دی الحاج پلوان صاحب ته خواست کوم چې هغه د خپلو خیالاتو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ما د غونډې وان خلکو خویندو مایندو کشرانو مشرانو ته دا امر سلام دی چې دغه کم سوچ وکړو و دغه صحیح سړی رو مخکې کړو و دا ټول داسې سوچ کوي چې دا ډېر یو تجربه کار سړی دی حاجي عبدالمنان نو دغه ټولو ته مو سلام دی هر وي ته بیل بیل الحاج شاجي ګل دا کومه چې مونږ پرچي وه دا پرچي وه په حکم د الله دا وه په حکم د الله مونږ ګوټ ګوټه پاکستان هر ګوټ ته رسوو او په دا باندې مونږ قرباني ورکوو ګوټ خوړلی وه معاملې خبره وه والسلام د پلوان د الحاج پلوان نه وروستو زه د کوم کوکي خیل چې مشرانه یې کړې وه او د فرزند هم مشر دی د الحاج شیر حیدر مرحوم مشر بچی الحاج خان افضل ته خواست کوم چې هغه د خپلو خیالاتو اظهار وکړي بسم الله الرحمن الرحیم بس داسې و چې راکم شو اشتباه چې ډېره تا به مه ولاګه چې ولاګېږي ښه ځکه چې خلوپ یې یم اوس یې مخکې یې خلوپ اوس یې خلوپ خدایمانان چې کوم دی د چرمن صاحب اوس و دویم مبارکي ورکړو که نه یوه هغه چرماني و یو تحصیل نیک چرماني هغه چې بایس چرماني ناو ورکړو دا مبارکي مو اوس ورکړو بل په هغه داسې نو جګړه خبره وم یا موږ صفات ته چې دی کوو دا په خپله ټول خلک ډېر ښه پېژني چې انشاءالله چې دی د هغه ورور شي دا کوم غټ هغه چې دا تحصیل واغله نو انشاءالله یادونه به پوښتنه کوي دا غټ چرمنان چې کوم دي چې یعنې مانوله چې څه وکړي دومره خو یې غمز دی قابل دی و هغه دی لالو پاتو کې ډېر قابل دی لالو آشه یې زده بار چې خو دې دوره انشاءالله کوي و موږ هم دا کوشش دی ځکه چې زونی زه خبره ته وکړم چې یخشي خیالو په نه رواتم مانون د هغه نه شو می سره باسي غلا وروته مانون د برګنی یخشي د زیرو سره واتمونه وسلام لیپینګو کو ته ورګه الحاج خان افضل د خیالاتو نه بعد زوس بوریا چې تا خواست کوم چې هغه راشي او د خپل خیالاتو اظهار وکړي حاجي زارای اعوذ بالله
زما خو به دا خبره ده چې حاجي عبدالمنان چې کوم ووټ خلکو منډه ووهله د ټولو خلکو ډېره شکریا ادا کوو و د هغې نه بعد چې کوم دي د ټولو خلکو چې څومره دي هغه وړه دي او که غټ دي د ټولو ډېره غټه شکریا و د حاجي عبدالمنان چې کوم دي چې کوم د مونږ د وایس چیرمنۍ له چې کوم دي تحصیل له منتخب شو نو دغه چې کوم دي ډېر پې شکردار یو ټول چې څومره یو و مونږ انشاءالله چې دا څه شی وي و هر قسم خبره یې وي نو انشاءالله الرحمن د چې کوم دي ولې چا نه یې څه شی پټ نه ځکه چې هر څه خلکو ته معلوم دي چې دا ډېر ولا کردار یې کړی و انشاءالله چې د ټولو نه ښه کردار و انشاءالله کافي دي د حاجي عبدالمنان صاحب چې دا د جا چې کوم دي د مدوخیل دا چې یو سړی منتخب چې خبره ورباید چې دا ولې تمام چې څومره دی دا د غونډیوال نه چې کوم دي د تمام چې کوم دي د مدوخیل مشرونه حاجي صاحب د خبرو نه بعد زه چې موږ په تاپه کې هېڅ څه د تعریف محتاج نه دی او ورستانۍ نه تعلق لري میاګان صاحبان چې زموږ شتانه او زموږ مشران دي الحاج افتخار صاحب ته خواست کوم چې هغه د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. الحاج افتخار. بسم الله الرحمن الرحیم. بس مونږ غونډیوان او ویسي فور ټولو عوامو ټولو قومونو مشترکه د فیصله باندې ډېره شکریا ادا کوو چې دومره ښه فیصله کړې او چې یو بهترین کاندیډیټ یې منتخب کو او دغه سیټ له ویر کو نو مونږ یې ټولو چې څومره هغه په هغه کې اوسېږي مونږ یې ټولو شکریا ادا کوو چې مونږ یې دومره بهترین انتخاب یې کړی او دا سړی په خو پوزیشن باندې مخکې بوتلو او دا خپل ځای ته ورسېدو. وسلام. د افتخار صاحب نه بعد مونږ حاجي محمد منیخیل ته خواست کوو چې هغه د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. حاجي محمد منیخیل. بسم الله الرحمن الرحیم. دغه ټولو خلکو د زړه کومې نه سلام چې دا کوم پر امن طریقه سره الیکشن وشو او حاجي عبدالمنان وګټلو نو دا یې لایق هم و سره چې په غټ اکثریت سره راغی په ټولو خلکو باندې ګران هم په ښځو هم په نرو باندې چې چا به یې کړی او که چا ګټلی ټولو ته هم سلام او ټول د الله په خوشحاله لري او غونډیوان نه حاجي عبدالمنان بالکل دا نامه وګټلی موږ د غونډې لپاره ډېره غټه د فخر خبره ده و انشاءالله تعالی چې موږ سره دا الیکشن څه کوي چې د اخره پورې موږ سره په دا الیکشن کې بھرپور تاوان کوو او موږ هم ډېره غټه شکریا ادا کوو چې خلکو لپاره ودرېدو او دغو تکلیف او خبرې لپاره ودرېدو او انشاءالله تعالی باقي الله پاک دې خیر کارونه واخیستی والسلام. د حاجي محمد د تقریر نه بعد زه الحاج فرمان عبدالخیل ته خواست کوم چې هغه د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. الحاج فرمان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ټول ناوالو دا وایو چې موږ په جلسې کې دلته په اول ځل بلدیتي الیکشن وشو نو ماشاءالله حاجي منان چیرمن شو د موږ والد صاحب وجور حاجي په شاهي کې چیرمن شوی په اول ځل باندې نو په اسلام آباد کې موږ په هغه باندې په ګوډي باندې چیرمن بورډ لګېدلی و نو هم سلام کولو د چیرمنشپ ډېر لوی عزت دی او بیا داسې سړي لکه منان حاجي نو دغه د سړی ماشاءالله د علاقه کې نشته دغه سره خوله لګېږي دغه سره طاقت دغه سره قوم هم ویلوړ دی دا په هر لحاظ ماشاءالله په تعلیم په هر شي پوره دی نو د ټول څومره موږ قوم ویو قوم ګوګي خیل ویو یو دغه نه مدوخیل ته په یا عبدالخیل ته په یا شیرخیل ته په نه ټول ګوګي خیل ماشاءالله چې دا سړی وي په جام تحصیل کې موږ چاته هم ضرورت نشته دی. هغې نه علاوه موږ دا منان حاجي ته هغه کوو خواست کوو چې موږ وسرایو منان حاجي خبره ته خیال کوه موږ اسرایو دا ټول قوم کوګي خیل چې دا کوم وایس چیرمن چې دا
ته راوړې او بهر لاړه نه شي انشاءالله. بس دا خبرې موږ الله یې پورې بختوره کړي او ټول دعا کوو. مهرباني. السلام علیکم. زه اوس د فرمان حاجي نه بعد الحاج مینا ګل صوبادار ته چې کوم د عبدالخیلو نه تعلق لري هغه ته خواست کوم چې یو څو خبرې وکړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. زه ټولو نه اول حاجي منان افریدي ته دا خوشحالي مبارکباد ورکوم او یقین وکړه موږ خو مسافرې وې خو زموږ تر زمن بسره شانه بشانه ولاړو انارجان وو بسره داسې د فرمان حاجي وو دا موږ تر زمن دي دا بسره شانه بشانه ولاړو چونکې زم دلته چې راغلم نو موږ هم دغه پارټي جوین کړه د الحاج شجیب ګل صاحب والا او د منان حاجي سره شانه بشانه ولاړو اوس هم بیا هم سره ولاړ یو او د زړه د کومې نه ورته مبارکباد یو او فخر پې کوو چې دا په ډېر غټ اکثریت سره چیرمنشپ واخیستو. بار بار یې بیا مبارک شه. تھینک د الحاج مینا ګل نه وروستو زه الحاج نکاب شاه مندوخیل ته خواست کوم چې د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. الحاج نکاب شاه. زه خو ډېره مبارکۍ دریم او د میډیا والا او ټول د کلي والا ټولو ته سلما شي په خیر وغلو هر کله روشه. زه خو مخکې هم د مننه چې دا د شلو کلو نه پانډیولي کې یم په هر شي کې یم سره په هر خبره کې سره یم او د مننه چې نر سړی دی او تکړه سړی وای د سره ترغه به وروړو چې تر وخیریا دا به ورسره وروړو. بس د حاجي نکاب شاه تاثیراتو نه وروستو زه الحاج شهراباز مندوخیل ته خواست الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه د ټول قوم شکریا ادا کوم او زه د ټول قوم ته ستړیمشه ورکړی یم چې کوم راغلي خلک دي لرې نه د بکرې نه د پمپ هاوس نه د احد شاهي نه د نورو ځایونو نه لرې کسان راغلي. زه دغه ټولو ته ستړیمشه ورکړی یم. ستړي مه شو، په خیر راغلو. ورونو عزیزانو د مونږ چې کوم کاندیډیټ حاجي عبدالمنان دی نو دا چې کوم دی د مونږ داسې سړی دی چې هغه په هر لحاظ په هر خبره باندې چې کوم دی واقف دی، که هغه سیاسي لیول دی که هغه که قومي لیول دی که هغه هر څنګه دی نو هغه په باندې دی چې کوم دی برابر دی. او زه د هغو خلکو ډېره شکریا ادا کوم چې مونږ له وټله چې کوم دی د سره کمر نه د بکرې نه د یو ځای او بل ځای نه راغلي دي نو هغو زه غټه شکریا ادا کوم. او زه په دا باندې زه غټ فخر کوم چې زمونږ چارمین چې کوم دی د خپلې پارټۍ تخلیقي اصلاحات راغی نو زه دغه غټه فخر کوم او ډېر غټه شکریا د قوم هم ادا کوم چې دغه ووټ ورکړو. او زه د قوم شکریا ادا کوم چې زمونږ عبدالمنان حاجي له ځکه چې په دا ویسي 4 کې چې کوم دی ټول قوم موجوده دی او په ټول قوم چې کوم دی موجوده ټول قوم چې کوم دی دله ووټ ورکړو نو زه دغه ټولو شکریا ادا کوم. السلام. شهراباز وزیرآباد زه حاجي رحمان کټیا خیل ته خواست کوم چې د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. حاجي رحمان کټیا خیل. موږ ډېر خوشحال یو په عبدالمنان باندې چې دا یې حقدار هم دی، دا وسم لري، دسم لري او په غریبانو مددګار هم دی او حقدار یم او ډېره مبارکي مې ته وایم. بله خبره ده یو سړي که یو سړی شي خپل هغه کره تللی و خوښ یې کړه چې لاړو ان غریب په غاړه ورسره ناست دی تیز یې لاړو چې تیز یې واچولو که نه نو خوښ یې ورته هغه ته لاړه سړی چاپ شو چې لاړلو نو دا خوښ یې ورته کسي چې یاره دا خو پریشانه شو سړی ډېر ټوخي موخي یې واچول خو هغه ویتل هغه خوښ یې ویتل چې بچیه راشه موږ په نغاري چې چا تیز اچولی یخ نر زوی کېږي دا چې موږ په نغاري ننوتلی نو دغه زوی وشو ډېره مبارکي وي دا ویم ده ته. حاجي رحمان نه بعد زه حاجي جان محمد صاحب ته خواست کوم چې هغه د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. حاجي جان محمد. السلام علیکم. دا څه خبره وه چې موږ په جاتي وټونه وشول الحمدلله ډېر په امن او په امانت کې چې وشول ډېر ښه وشول. موږ چې کوم دی منان بغیر ووټ نه موږ منتخب کړی
الحمدلله الله پاک قوم آباد کړي الله پاک قوم له توفیق ورکړي ډېر په صحیح طریقه وټي ورکو جوړم کو ډېر ته پټول وټ نه به مخ کې دی ته خدمت کړای و نه ورلور دی غریبانو ډېر خدمت کړای بس الله یې کامیاب کړي اوس په یوټ باندې راشه ځوانانو نه پوښتنه وکړه عرفان وکړه جی عرفان وکړه عرفان हमारे नौस्तम दा ورګه جذباتي وګه په خیر دوی خبرې وکړه موږ یوت کینډیډیټ چې کوم وو چې راتو وټولو راسه فعل هغه نه خو موږ ان شاء الله چې چیکینګ بیا کوو موږ ان شاء الله تعالی چې ریکورډینګ لپاره ته داخله کوو هغه خپل خیالات اظهار وکړي عرفان الله الرحمن الرحیم ټول نوال زه د خپل قوم د هر کندي د هر خیل راغلي ډېر معزز ډېر قابل احترام مشرانو علما د ځوانانو چې کوم ټیم دی او کوم غیرت او کوم حیا یې ما سره وکړه او کوم پښتو یې وکړله دلته پر اتاق باندې هر کلمې ته یم او وسره اقرار سي تاسو څومره پرینټ میډیا الکترونیک میډیا یا پریس میډیا یو ټولو ته خوشامدید یم او ډېره شکریه یم ادا کوم چې موږ سره په دا کمپین کې ډېر شانه بشانه ولاړو او د موږ هر یو پروګرام نه چې کوم د خوله ورکړی و عزیزانو نن چې کوم دی موږ تاسو ته ثابته کړه چې الحمدلله موږ الیکشن کې چې تاسو ته کومه ایجنډا یې ښې وه کوم منشور مې ته یې ښی و کوم پروګرام مې ته یې ښی و په هغه پروګرام په هغه منشور او په هغه ایجنډا باندې تاسو لبیک وویلو او نه یو چې ووټ هم راکړی بلکې کمپین هم وکړو مشران مې د کشرانو نه مخکې وو زنانه وې ټول نه مخکې وې او په دا موقع باندې زه د خپلو خویندو میندو هم شکریه ادا کوم چې پولیس سټیشن نه تلي دفاع یې کړی و الحمدلله په باري اکثریت باندې موږ خپل مشر کامیاب کړو دا کامیابي ما خاندان نه دو دا کامیابي د عرفان نه دو دا کامیابي عبدالمنان نه دو دا کامیابي د قوم کوکو خیل دو د ځوانانو دو د مشرانو دو طالب علمانو دو او د سټوډنټانو دو د کلاریانو دو عزیزانو الحمدلله تاسو ته پته ده چې په دا قوم کې په دا ولس کې په دا علاقه کې چې مشکل حالات راغلي دي نو موږ ورته ولاړ یو زما مشر ورته ولاړ دی او په دا ځوانانو باندې که مشکل حالات راغلي دي نو موږ ورته ولاړ یو موږ یې خدمت کړی مشر خبره وکړله چې په واته وټونو باندې الحمدلله موږ ته په یوت کې د 700 نه ډېر وټونه تغلي 700 نه او موږ نه د 380 نه ورسې 400 پورې وټونه ریجیکټ شوي دي نن ایسي په خپله وخت هم درخواست مې ورکړو راته وویل چې دا بالکل نظرثاني لپاره قابل قبول دی 24 تاریخ باندې انشاءالله ټولو ځوانانو له خوشخبري ورکوم او تاسو د جیت یو سلطنه مبارک قومي مشرانو سره صرف دا نه د موږ سره مخصوص افراد چې کوم دي چې هغه مخصوص افراد دي الله پاک ځینې هغه غوله کام ورکړي دي چې هغو ته ګونګی ویلی شي خو ګونګی نه دا د معاشرې صحیح عکاسي کوي زه اجي ته دا خبره کوم چې هغه راشي او خپلو خیالاتو اظهار وکړي په خپله ژبه کې شوازي راځي صاحب ته خواست دی بیمار هم دی خیر دی یو دوې خبرې وکړه صاحب ته وشه او بیا به یوت شروع کړي ټیک شو خبر بره یوت راځي یوت باندې څو غړيږي بس اول راشه دې ته صورت وخت راشه لګ مخکې السلام علیکم زه د ټول خیل ټول مشرانو ته شکریه ادا کوم چې دلته راغلل او حاجي عبدالمنان صاحب کامیاب کو او ډېره شکریه ډېره مننه او انشاءالله دغه علاقې خدمت وکړئ او انشاءالله مخکې یم کړی او بیا یې کوي ډېره مننه مهرباني
السلام علیکم په خیر راغلو ټول ستنیما شو او دا چې چا لپاره راغونډ شوي وو دا سړی چا نه پټ نه دی ټول عمر یې خدمت کړې خلکو او انشاءالله امید هم دی چې روان وخت کې هم داسې خدمت کوي او بس مبارکي ورته وایو ډېره بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نه اول خو زه حاجي عبدالمنان ته د غونډې 1VC4 چې کوم چیرمنشپ دی دغه په ګټلو مبارکي ویم او دغه نه پس انشاءالله د توکل لرو چې جمهوریت تحصیل وایس چیرمن هم انشاءالله چې عمده راځي ځکه چې په اکثریت راوټي اخیستی دی او د خدمت صرف په غونډې 1 کې نه دغه نه مخکې په قوم باندې چې کله سختیا په کوم شکل کې هم راغلي او دوی خدمت کړی او خدمت ته ویلوړ دی او انشاءالله د خلک به د پس هم دغه نه همدغه توقع ساتي چې خدمت وکړي په غونډه علاقه کې په غونډ تحصیل کې انشاءالله حاجي صاحب ته مبارکي وایو او انشاءالله چې دا اکشن وشو ډېر په ښکلې طریقه باندې وشو انشاءالله چې اوس د خدمت موقع ده حاجي وایي انشاءالله د ټولې علاقې او د ټول جمرو د ټولې ضلعې چې کوم دی انشاءالله چې خدمت کوي څه وکړم زه تقریر وکړم که څه وکړم تاثیرات وړاندې کړئ چې زه راغلی کبیره وګڼېږه ټولو میلمنو او د قوم خېلو زه شکریه ادا کوم چې په بارې اکثریت سره حاجي عبدالمنان کامیاب کو او په ټوله پښتونخوا کې دومره وټ چا نه اخیستی لکه حاجي عبدالمنان اخیستی زه د یوت ډېره شکریه ادا کوم موږ سره په بارې اکثریت سره یوت ګرځېدو په قاعده کمپین لپاره نو زه بیا هم شکریه ادا کوم ټولو مشرانو بل څوک دی په دا موقع یو بله خبره کوم چې ځینې خلکو یې ویل چې تحریک اصلاحات پاکستان ځینې خلکو به ویل چې تحریک اصلاحات پاکستان غیر فعاله ده او دغو یې نشي ګټی تحصیل چیرمنشپ نه موږ وګټلو بل 2000 لیډ باندې وګټلو والحاصل نواب سے چې کوم چیرمن دی او هغو خلکو چې کومې سروې کولې او کم چې کم دی هغه امیدونه یې و نورو خلکو نه دغو هم شکست ملو شو چې کم موسمي بټېرې دي چې الیکشن په وخت کې راوځي او یا چې موږ خدمت کړی او ټول نه غټه خبره خو دا ده چې کومو خلکو د یوت نه د انصاف په نامه ووټ اخیستی و کومو خلکو چې انصاف په نامه ووټ اخیستی و د تبدیلۍ په نامه یې ووټ اخیستی و د نوجوانانو په نامه یې ووټ اخیستی و د شفافیت په نامه یې ووټ اخیستی و هغه د جمرود خلکو په بھرپور طریقې سره مسترد کړل او ضمانت یې ضبط شو